it is summer there between October and March with 24 hours of daylight, and in winter په اوړي کې څه چلی اکتوبر نه والا مارچ پورې د اکتوبر نه والا مارچ پورې چونکې دلته شپه شوه نو دلته به اوس راځي دلته به اوس ورځ راځي ټیک شو and in winter between mid April to August there is a complete darkness او ګوره دلته د اپریل نه والا اګست پورې ورځ وي په نارت سایډ باندې نو دلته به د اپریل نه والا اګست پورې شپه وي ولې دا مکمل دی خو دلته د اکتوبر نه والا مارچ کې د نارت سایډ ته دلته بیا شپه شي نو دلته د اکتوبر نه والا مارچ پورې به د ساوت علاقو کې صحیح ورځ به وي ٹھیک شو ولې چې دا ورته مخامخ ویری ګډ د ورلड از ا ہیوج स्फीयर یہ دنیا ایک بہت بڑی بال کی مانند ہے یہ گاڈ بال ہے represented by a globe but we also use flat maps to show us parts of it منګه داسې ګول بال په شان شو کړی خو موږ اکثر داسې نقشه هم ډرا کوو لکه داسې تاسو ته ښکاري داسې فلیټ bolts indicate the basic elements of a map bolts چې کوم دی موږ سره څه کوي موږ سره bolts دا abbreviation دی د څه بی نه مطلب باونډري orientation direction of north یعنی طرف نار طرف ته ال legend یعنی کی بازی کی ورکړي چې دا نخا دا د سړک ته پاره ده داسې نخا پکې دا وګورئ دا ډاټ ورکړی دا یو څه د پاره خیال دی دا تور لین ورکړی دا بل څه د پاره دا رنګ دا بل څه د پاره نو دا پکې legend دی یا کی دی او ټایټل دا دی چې Arctic Ocean ګوره Tropic of Cancer equator دا ټایټل دی and scale او پیمانه چې دې ځای نه دې ځای پورې د ډاټونه دا خو ټول یو انچ هم نه ده که نه خو دا سکیل دا برابر دی د 10 کیلومترو ګوره موږ ته خو نقشه کې موږ یو نقشه ټول په یو کاغذ باندې لیکلې ده نو دا خو ډېره وړه ده که نه نو موږ به څنګه وایو چې دې ځای نه دې ځای پورې دومره کیلومتر دی بیا دوی ویلي چې دونه فاصله چې وي دا به دومره څه وي کیلومترو برابر وي نو دا بولټس دوی ورکړی چې باونډري ډایرکشن کی ټایټل او سکیل دې په مدد باندې بیا موږ پہچان کوو میپس نیډ ا کلیر ټایټل د نقشې لپاره یو بالکل واضح ټایټل پکار دی سکیل پکار دی ما تاسو ته ویل سکیل and key to help us to interpret them interpret پہلے سے اندازہ لگانا لکه دا نارت په همیشه بری دا یو کی ده بس ٹھیک شو you will use many different maps in this book آپ اس کتاب میں مختلف نقشے بنا سکتے ہیں استعمال کر سکتے ہیں here is a map of the world showing the continents and ocean continents بر اعظم and oceans سمندر دا یو نقشه ده په دې کې دا سپین چې تا تخکاری دا اوبدي دا براون چې تا تخکاری دا پکې خشک ده ځمکه ده په دې باندې آبادی ده په دې کې ګوره دا ایشیا ده پاکستان په ایشیا کې راځي یورپ ته افریقا ده ساوث امریکا ګوره نارت امریکا ولې دا ساوث طرف ته دا نارت طرف ته دا پکې ده اوشینیا انډین اوشین انډیا سره ده ساوثرن اوشین پیسفیک اوشین آرکټیک اوشین دا مختلف حصے پکې موجود دي ٹھیک شو نو موږ څه ویل ټول سبق کې چې د ځمکه دا گردش کوي اچھا did you know دا سوي in the northern hemisphere the sun reaches its highest point in the sky at midsummer 21 June the longest day یاد ساتئ را روان دی اوس جون 21 جون دا ټولو کې اوږده ورځ وي ښه ولې چې ناردرن هیمسفیر کې دا د سن ریچز هایست پوینټ ان د سکای دا نور چې کوم دی هایست پوینټ ته ورسي ورځ اوږده شي د لانګسټ ډے and its lowest at midwinter 22 December او 22 دسمبر دا ټولو کې وړه شپه وي د شارټیسټ سوري وړه ورځ وي د شارټیسټ ډے لانګسټ ورځ کمې وي تاسو تاسو کې ټولو کې غټه ورځ 21 جون ټولو کې وړه ورځ 22 دسمبر وي each of the two times is called the solstice دې کې دا ال ساين ورته نه solstice دا دوه ټیمونو ته solstice وي څنګه د ځمکې په نقشې باندې په نارت سایډ باندې په 21 جون باندې ټولو کې غټه ورځ وي ولې چې دا نور ته مکمل ور مخامخ شي پیک باندې عمدک 21 جون باندې په ساوثرن هیمسفیر په ساوث سایډ باندې ټولو کې وړه ورځ وي ټیک شو ولې دا زر ته وشي دي په ناردرن هیمسفیر باندې په 22 دسمبر باندې ټولو کې وړه ورځ وي په ساوثرن هیمسفیر باندې په 22 دسمبر باندې ټولو کې غټه ورځ وي کلیر شوی دا دی بل اپوزیټ دی نه دا مطلب دی نو دا موږ سره تاسو پورا لیسن شو
کوېسچن دی ډسکرایب د شیپ اف د ارث. دا به تاسو سکول کې تاسو ته کوي چونکې ایکسرسایز یې سکول کې عموما کوي. سټوډنټس هم وایي چې یاره موږ ته ایکسرسایز ضرورت نشته، موږ ته د لیسن ضرورت دی. نو په دغه وجه باندې زما به دا کوشش وي چې د ایکسرسایز تاسو په خپله باندې وکړئ. د ایکسرسایز کېدو سره به دا فایده وي چې تاسو به سبق ته توجه وي، نو د سبق توجه په وجه باندې تاسو ایکسرسایز په اسانه باندې کولی شي. دا کالم دی اسټروناټ څه ته وایي؟ ماهر فلکیات څوک چې ستارو او سیارو ته خیږي. صحیح ده که نه؟ پرسن ټرین ټو ان څه شو دی کې ټرین ټو ټریول ور دی کې راځي. دا یو ټیک شو. ریولوشن څه ته وایي؟ ریولوشن سرکولر اراوند انادر آبجیکټ. دا ټیک شو. دا آسان دی، ټول په خپله باندې وکړي. دې ته څه وایي؟ صحیح ده. ګوره ناردرن هیمسفیر، ناردرن پول، نو صحیح ځای کې دا تاسو ولیکئ. اکویټر دا منځ اکویټر شو، ساوترن هیمسفیر دا سیټ شو، ساوت پول دا سیټ شو، ایکسس د منځ ډانګي ته پکې ایکسس وایي. ټیک شو. دا ورته خبره وکړئ. همدغه شان دا خالي ځایونه دي، کارډینل ډایرکشن دی، دا به تاسو وکړئ. صحیح ده. ارت سپیننګ دا خبرې به ټولې تاسو خپله باندې ولیکئ. دې کې به دا 7 کنټیننټس، 7 بر اعظم نومونه and 5 اوشن. نو په 7 بر اعظم کې به تاسو ولیکئ ایشیا او یورپ او افریقا، دا ټول بر اعظم نومونه به دلته نه راغونډ کړئ. ګورئ افریقا، یورپ، ایشیا، امریکا، نارت ساوت امریکا. ټیک شو. دا به تاسو هم په خپله باندې وکئ. things you can do دې کې به وکړئ چې find out the date when man first landed on the moon, what was the name of the spacecraft that carried the astronaut, what were the names of the men who walked on the moon. ګوره 3 سواله شو. find out the name of the third astronaut. کم تاریخ باندې سپوږمۍ ته ړومبی کس ختلی و؟ تاریخ به ولیکئ، ما ته به کمنټ کې ولیکئ. ټیک شو. تاریخ به راته ولیکئ، سرچ به کوئ نیټ نه. what was the name of the spacecraft that carried the astronauts. هغه سپیس کرافټ څه نام وه کوم کې چې دوی تلي وو سپوږمۍ ته. خپل پیرنټس ته به وایي دا له سرچ کړي، نو تاسو ته به یاد شي. what were the names of the men who walked on the moon. کوم کسان ورسره تلي وو؟ 3 شو. find out the name of the third astronaut. د دریم اسټروناټ پکې څه نوم و؟ دویم د use a map of your local area and compose sentences of your own like one in task C for. دا بس دې به خاص هغه نشته دی، که ټیچر درته ویلو کوي که نه نو بس پرېږدئ. make a map of your classroom, make sure it has a key. یو کلاس روم میپ جوړ کړئ چې کی معلومه وي. صحیح ده. لیجنډ که نه اسکیل پکې وي، ډایرکشن پکې وي، بارډر یې پکې وي او ټایټل پکې وي. کلاس روم مثال داسې نقشه جوړه شوه، په دې کې به تاسو ټایټل ورکړئ چې کلاس روم میپ، دا یې ټایټل شو. کی به پکې ورکړئ چې یاره دې سایډ باندې ګوره دا دی کی ښکاري دا اوس ته لیجنډ کی، چې یاره دې سایډ باندې نارت دی، دې سایډ باندې ساوت دی وغیرہ وغیرہ. دا چیز به ورته وکړئ. بارډر یې به ورکړئ چې دا بارډر دا دی، دا بارډر دې سره جنګېدلی، دا دې کمرې سره جنګېدلی، دا په خپله باندې تاسو کلیر کړئ. ټیک شو. بله ویډیو کې به د دې یونټ 1 دویمه حصه چې اور کنټري ده دا به انشاءالله تاسو سره شیر کوو. مونږ سره اوسئ. ښه د باد و بریالي اوسئ. الله حافظ.